أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم محمد وآله وصحبه أجمعين وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ وَرَفَعْنَا فَوْقَكُمُ الطُّورَ خُذُوا مَا آتَيْنَاكُمْ بِقُوَّةٍ وَاذْكُرُوا مَا فِيهِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين ولقد علمتم الذين اعتدوا فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين آية نمبر 63 پدی آية کریمہ کی د قوم بنی اسرائیل او د حضرت سیدنا موسی علیہ الصلات والسلام دیوی خاص واقعی تذکرہ ده. قوم بنی اسرائیل چې الله کریم جل شانہ د سمندر نه پورې باستل او فرعون لشکر الله جل شانه غرقاب کو نو دی بنی اسرائیل او دی موسی علیہ السلام نا مطالبه وکړه چې مونږ ته دی الله جل وعلا شانه نا یو قانون وواړه مونږ دا دومره عمر د فرعون د جابرانه قانون لاندې مجبورن زندگی تیر کړه اوس د مونږ هغه لوی دشمن خدای راته غرق کړ هلاک او تباه شول مونږ اوس یو مستقل قوم جوړ شو او مونږ خپل پیغمبر لرو موسی علیه السلام لهذا مونږ ته خپل قانون خپل شریعت او خپل آئین پکار ده موسیٰ علیہ السلام اللہ جل شانہ کوہی طور تو غفتا او سلوی خرزی پا کوہی طور بانے تیرے کڑے اللہ جل شانہ ورتا قانون ورکا کتاب تورات دے دے تورات معنا دا قانون نو اللہ ورتا یو شریعت او یو قانون پا کتابی شکل کے ورکا تورات چدا د تاسو آئین او د تاسو شریعت او قانون شو نو بیا دوی وی چې دا قانون مونږ نه منو سپته لګی دا کتاب تا د کم ځای نه راوړی ده مونږ په دې یقین نه راځي چې دا به الهي کتاب وي مونږ په دې باندې یقین الله ساتو چې د الله جل شانو خبره مونږ په غوږونو باندې واورو نو بیا موسی علیہ السلام ځان سره او یا کس سرداران وو کوه تور کې حاضری ولګوله
موسی علیه السلام سره د الله جل شانه مکالمه وشوه، گفتگو وشوه. هغه خبرې د قوم بنی اسرائیل په غوږونو باندې واورېدې، د الله جل شانه خبرې براه راست په غوږونو باندې واورېدې. مکالمه الهی چې ختمه شوه، نو دوی بیا وویل چې موږ خو یقین ناراضي چې دا د الله خبرې دي. څه پته لګي دا د چا خبرې؟ موږ به هغه وخت یقین وساتو، ایمان به قبول کو چې الله جل شانو موږ په سترګو باندې وګورو، حتی نر الله جهرته چې الله تعالی موږ په سترګو باندې ووینو. دا سوال ډېر ګستاخانه سوال و، نو الله تعالی ور باندې د بجلی او پړک وکړ، په اور باندې وسوځل، دا اویا واړه سرداران ختم شو. موسی علیه السلام الله نه سوال وکړ چې یا الله دا سپینګری خو ما د قوم نه په ضمانت راوستلی دی، نو دا چې تباه شول قوم ته به زه څه جواب؟ الله جل شانو بیا ورته راژوندي کړ. خپل مرګ او خپل ژوند د اویا سردارانو په سترګو ولیده، چې موږ مړه شولو او تور سکاره رانه جوړ شول، بیا خدای راژوندي کړو، لیکن بیا یقین نه ساتي، بیا هغه غیر خبرې کوي. نو موسی علیه السلام چې ځان سره خپل قوم ته دا سپینګیری راوستل، نو هغه خبرې کوي، د موسی علیه السلام اطاعت نه کوي. نو بیا الله جل شانه د جبرائیل علیه السلام په واسطه د علاقې او غټ غر دای په دې قوم باندې پاس راوچت کړ. یو فرشته ده الله جل شانه د دې ټولې دنیا په غرونو باندې مقرر کړې، ملک الجبال د غرونو والا فرشته. په دې عالم کې چې کم نظام چلیږي، په دې کې د هر یو کار او د هر یو نظام د پاره خپل فرشتې الله مقرر کړې. حضرت سیدنا میکائیل علیه السلام دا په دې هواګانو او د وریځو په چلولو په بارانونو په دې شینو باندې الله مقرر کړ. حضرت سیدنا جبرائیل علیه السلام وحی ته مقرر کړی چې ته به انبیاو ته وحی وروړې، او که کم قوم باندې الله عذاب راولي نو هغه ځای باندې به عذاب ته راولي. نو یو فرشته ده ملک الجبال د غرونو والا ډیوټي الله جل شانه ته وکړې. نبی کریم صلی الله علیه وسلم په طائف کې چې خلکو ډیر خفه کړ، ماشومانو په کاڼو باندې وویشته، په ګندګیو باندې وویشته، او بدن مبارک یې په وینو باندې سور ده، او واپس پکې ته ډیر افسوسناک را روان ده. نو په دې لاره ورته دغه ملک الجبال راځي، د غرونو والا فرشته، ورته وایي لبیک یا رسول الله، ته صرف اجازه وکړه او حکم وکړه چې د مکې دا دوه غټ غرونه راوچت کړم او په دې طائف ورکېږدم او ټول ختم کړم. نبی صلی الله علیه وسلم وینا زه الله تعالی د انسانانو ته رحمت را لېږلی یم، عذاب نه یم را لېږلی، زه عذاب نه خوښوم. اللهم اهد قومي فانهم لا يعلمون، خدای دې ما قوم ته هدایت وکړي، دا قوم نه پوهېږي. نبی علیه السلام خو رحمت للعالمین، عذاب او تکلیف نه لورېده په ګناهګارانو باندې. نو بهرحال دا د غرونو والا فرشته الله جل شانه راولېږل، او جبرائیل علیه السلام ورسره د یو غر راپورته کړ، په دې شپږ نیم لکه بنی اسرائیلو باندې پاسه په سر باندې داسې ودره، او بیا ورته جبرائیل علیه السلام وایي منه یوه خبره، تورات کې چې کوم احکام دي په دې به عمل کوئ، بیا به غیر خبرې نه کوئ. نو د ټولو به یک آواز وایي چې آمنا، مونږ ایمان قبول کړی او مونږ به د خپل شریعت او خپل قانون باندې پوره عمل کوو. نو بیا ورنه خدای هغه غر کوز کړ. نو الله جل شانه د هغې ذکر کوي په دې آیت کریمه، وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ
وَإِذْ أَخَذْنَا فَآغَ وَقَدْ كِيْچِ وَاخَسْتَ لَمُنْغَا مِيسَاقَكُمْ مَزْبُوتَ وَعَدَسْتَ سُنَا وَرَفَعْنَا فَوْقَكُمُ الطُّورَ وَرَفَعْنَا أَوْقُورْتَكَ مُنْغَا فَوْقَكُمْ پَاسَ پَتَا سُبَانِ الطُّورَ كُوْهِ تُور هذا غرن آمدا دا غر وربان پورتك او دی وقت کی ورطا فرشتی وی خوزو ما آتیناکم خوزو اونی سی ما هاغ اعمال ما هاغ احکام آتیناکم چی درکڑی دی مونگ تاسو تا پا تورات کی تورات کی مو چی کم احکام درکڑی دا ٹیم اونی سی مانا زدائی کئی او عمل بھی ہوگئی خضوع نسی ما ها احکام آتینا کم چی درکڑی دی منگستا ستا بی قوت پا گوشش سرا بی قوت پورا گوشش سرا چی سمرا موسوی بی احکام بانی عملو کئی وَذْكُرُوا مَا فِيهِ وَذْكُرُوهُ یعنی تعلمو تاسو زدکڑو کئی او عملو کئی ما پہا احکامو باندی فیہی چپ دی تورات کی دی پا تورات کی چکم احکام دی وَذْكُرُو دی تعلیم حاصل کئی زان پی پویا کئی او بیا عمل پیو کئی او العلم بیا عمل بی نو وَذْكُرُو مانا تعلمو عمل پیو کئی او بیا وعاملو تعلمو علم حاصل کئی زان پی پویا کئی وعاملو او بیا پی عملو کئی ما پہغ احکام بانے فیہ چپ دے تورات کی لعلکم تتقون دے دے پارا تتقون شاید چتا سوزان بچ کئی او زان محفوظ کئی دے کفر و شرکنا ثم تولیتم بیا تاسو مختاو کدے اللہ دے احکامنا پاس اور بانے غر ہو چند کر نورتوئی دے تورات کے چکم احکام دی دازدک یو عمل پیو کئی دیوی چی بالکل وچے غر ورن واپس کر واللہ تعالیٰ فرمائی ثم تولیتم بیا تاسو روی گردانی اکڑا مختاو کر بیا مخالفت شروع کر ثم تولیتم من بعد ذالک بیا مختاو کتاسو من بعد ذالک پست دے اچتے دو دے غرنا فلولا فضل اللہ علیکم کچر نو مہربانی دے اللہ تعالی پتاسو ورحمته او رحمت دے اللہ تعالی پتاسو لکنتم من الخاسرین نو شوی بوئی تاسو من الخاسرین دے تاوانیانونا اللہ جل شانہ دے خپل فضل او دے رحمت ذکر بار بار کئی دا زمان گو استاسو امتم اللہ جل شانہ زائی پزائی قرآن کے فرمائی فلولا فضل اللہ و رحمته لکنتم من الخاسرین کدے اللہ رحم و فضل پا تاسو نوئی نو تاسو لائق دے دے چھے دے زمکنہ تاسو رکھ شئی واللہ تعالیٰ فرمائی چھے دے ما پا فضل و پا رحمت باندے تاسو دے ما دے عذابون انہوں بچھے گی واقعہ دے اے فکی دے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پا عزت بانے چھے حملہ ہو شو دے نبی علیہ السلام بی بی باندے تہمتوں نہ ہو لگے در او سلوی خورزے دو میاش دے نبی علیہ السلام سترگی سری دے لوگ مصیبت تا پول مدینہ شاڑی پول صحابہ کرام خفگی عائشہ صدیقہ خو بالکل مرگ حال دیر غم و دیر مصیبت نا اوی چی دا خبر دی ما متعلق چی شوی دا او سا خبر شو نما تا یو نفسیاتی تبو لگی دا چی نا خوراک کوئیشم نا خوب کوئیشم دا یو میاش عجز دا سی پتا دا نو بیا چی اللہ جل شانو سور نور کی دورو کو قرآن رو لے گا او دی عائشی صدیقی لمن صفا کرا چی دیکی دا گناہ نشتا
او چا چې دې متعلق دا تهمت بازی کړی دا هغه مجرمان دي. التا الله تعالی دوه ځله فرمایي ولولا فضل الله علیکم ورحمته، کدی الله فضل او رحمت پتا سنوي تاسو باندې به قهر او عذاب الهی راغلی. خو دې خدای فضل او دې خدای کرم او دې خدای رحمت پتا سنوي وشو دې خدای دې عذاب خلاص. نو دې الله فضل او دې الله پر رحمت باندې په دې دنیا هم منګ په خیر او خیریت سره وخت تیرو، او دې الله په فضل او په کرم په هغه دنیا کې مونږ ته خیر ملایږي. دې خدای فضل او کرم چې نه وي الله تعالی بیا بیا اعلان کوي چې دنیا او آخرت کې دې تاسو بیا خیر نه ده پاتې. ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين. داد قوم بني اسرائيل يوب الجرم او يوب المزمت بياني زمانة دي داود عليه الصلاة والسلام كي قوم بن اسرائیل دے میانو دے خکار نہ منع شول چتا سو بن میانو دے مشی خکار نہ کوی. اتفاقا دا قوم دا دے سمندر پا ساحل او پا کنار بانے آباد دی، او اغ خلق چے دے سمندر پا کنار بانے رہائش کئی دیا غی یوازنے رزق او خوراک دے سمندر مشی او دے سمندر میانو زکر دے سمندر پا چار پرچر کی زراعت نکی اغزمک خور نوی اغزمک تیزابیت لری اغی کے سبزی او باغات او کر کروندے نکی. لہذا دے اغی یوازنے ذریعہ دے خوراک دے سمندر نوی دے سمندر نا دے میانو بخ خوری. نو اس پا دے قوم بانے دے گناہونو او دے عسیان او دے سرکشی پوجا اللہ جل شانو پیو امتحان کو چتا سو بده سمندر دے میاں خکار نہ کوئی خکار نو دی من عشول دے ہفتے پورس دے خالی پورس چک منن ورس دے یہودیانو دے عبادت ورس او دے چھوٹی ورس دا دے ہفتے ورس دے، او دے عیسائیانو دے عبادت ورس دے اتوار ورس دے سبا چک من ورس دے، او زمان دے مسلمانانو دے عبادت دی جمعی ورز دی. نو یهودیان دی هفتی پورز بانه دی خالی پورز بانه دی میانو دی خکار نمان عشو دی اوز دی خدای امتحان دا دی خالی ورز بچی را شروع شوا نو دی سمندر دا طول میان با دی اوگو مختر آگل دومر زیاد میان بو چی ما شمانو برا خسته شو دا دی اوگو مخ با دی میانو ندک او دل تدیبانی پابندی و چه گوتی بلا ورولی خکار منع دا دی هفتی ورز، او چه دی هفتی ورز با ختم شو دی افت دی اتوار ورز برا آگلا نو بیا با میان خبرک شو میان با دی اوبو دی سر نا دی اوبو بیخت لرد. او دل تدیبانی دی خوراک او دی رزق بلا ذریعه ون سوای دی میانو ندا دوی بانی امتحان شو. نو یو سو هفتی خود دوی پریزو که دی هفتی و دی خالی پورز اخکار نکاو کتل بی ارتا میان با پر سرکونو دی او بو سر تراغلیو و عامل پکاو سو هفتی اخکار نکاو. نو آغی نبا دی بیا حیلی شروع کردی حیلی چل ولی شروع دی سمندر نیدا سی ویالی را جدا کردی لختی را ویستن. نو دی خالی پورز با دی آغی تا او بو بیرا سر کردی دی لختی تا باقی که با مایان راغ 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 نالتا بی ارتا پتا مواچا و خلو بی ارتا بند کرده لختی. نو پا دی لختیو که و پا دی ویالو که با مایان ایسار شد کلا بچه دی اتوار شپش والا مازدیگر مخام نپس نو بیا بی دی لختی نپر لند را بوچه پر دا حیلہ ورتا جوڑا کرده. نو ٹک دا دی هفتی پورس خودی مایان را ٹک نکرده و بلختے کے میرا حصہ نو بلختی کے چرا حصار کی دا خوبی عینی ہی دا سے لکھ بجال کی دے چرا حصار کری خکار دے چکڑی نو دا حیلی شروع کر لی. نو داود علیہ السلام دوی تا بار بار اعلانونو اکڑل او بیانونو ورتا اکڑل چی دے دے نظار منع کئی دا کم حیلہ چکوئی دا تاسو حرامو تا حیلہ جوڑوئی
دا خدا سره لکه دی مایا نوخکار چې تاسو کړی او دی مایا نو د ښکار نه دی افتی پور تاسو منع یې لیکن قوم نا فرمان او سرکش قوم دا اغی دی عمل ته نور زور ورک چا چې نه کو غیم شروع نو بیا ور باندې خدای عذاب راغی نو دا قوم دا په دوه حصو باندې تقسیم شو س خلق د داود علیه السلام پیروکار او معتقد او مخلص خلق اغه صالحان او نیکانو اغه د افتی پور نه ښکار کا او نه ورته د لختی جوړول هلی وبانه نه جوړول بس د افتی پور ز ښکار نه بالکل ځان سات او ډیر خلق داسې و چې اغه نه فرمانی کوله اغه به د ښکار کا نو بیا دا روایتو کې راځي چې دغه کم نیکان او صالحان دي اغید دے بدیانو گناگارانو سرا دا کلے پا دو حصو بانے تقسیم کر او پومینس کے یو دیوارو کر دے پخصو دے خٹو دیکھوا صالحان دی او دیکھوا عاصیان او گناگاران دی نو یو رس دا چی دا صالحانو محسوس کرا چی دیکھوا دے گناگارانو کم علاقہ چی دا بالکل خاموش دا نہ دے معشومان و شورش تھا نہ دے غٹان و شورش تھا بالکل خاموشی دا یو رس دو رسے نو خود چار دیواری نے چدا سے دیوال نہ قتل نو چو گوری خلق انسانان نشتا سا خنزیران دے اسا بے زوگیان دے گرزی را گرزی اگی بانے دے خود عذاب را گلے دے سپینگیرو نے خنزیران او دے زوانانو نے بے زوگان جو یو سو رسے جوندیو او بیا مردار شو ختم شو بعضی روایاتو کی رازی چی دا موجود خنزیران و بزوگیان دا آغا دے بنی اسرائیل و نسل دا لیکن تفسیر وی دا ٹک ندا دے خدای دستور و دے خدای عادت دا دا چی او قوم بانی عذاب راولی دے اغا قوم نسل بیا نپاتی کی امو کمل ختمی کی نو آغا زمانہ کی دا کم قوم چو چی اللہ جل شانہو حلاک و تباک خنزیران و بزوگان تن جوڑ کردی ناغدری سلور وزی شوندی و دا خنزیران و بزوگیان بے ختم شد لہذا دا موجودہ خنزیران و بزوگیان دا مستقل مخلوق دا دی اغیر نسل ندا دا کدی اللہ عذاب چی پکم قوم راشن و دی اغیر نسل بیا نپاتی کی نو اللہ جل شانو دی اغیر سکر کی وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ الَّذِينَ اعْتَدَوْا وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ الَّذِينَ اعْتَدَوْا يَقِينًا تَاسُ تَبَتَدَ أَوْ عِلَمْ دَا الَّذِينَ آغَ خَلَقْ اِعْتَدَوْا چِ تَجَاوُسِ كَرَي چِ تَيْرَ يَوْ سِيَاتَي كَرَي مِنْكُمْ دِ تَاسُنَا فِي السَّبْتِ دِ خَالِ پورَز بَانْدِ سَبْت دِ ہفتی و دِ خَالِ پورَز بَانِ چِ کم تَجَاوُسُ كَو اخکار نمانی شوی دِ اخکار شروع كَو فَقُلْنَا پَسْقُوِ مُنْغَ دُوِيْتَ فَقُلْنَا لَهُمْ پَسْقُوِ مُنْغَ دُوِيْتَ كُونُوا قِرَدَةً شَيْبِ زُوْگِيَان خَاسِئِنَا اِنِ زَلِيلِنَا رُسْوَا زُوْگِيَان شَيْب خَاسِئِنَا زَلِيلِنَا خوارو زَلِيل نُسَ خَلَقْ بِزُوْگِيَان شَوَا سَخَنْ زِرَان شَوَا مفسرین وی چه ده انسان او دے زناور پا منس کے فرق داوی چے انسان تا اللہ کم قانون او کم احکام ورکڑی پاغی عملو کی او زناور دے دینا آزاد وی امو کلف نی اگی تا خود احکام نی ورکڑی او ناغی کدا صلاحیت بھی چی دے اللہ پا احکام وانے عملو کی انسانان دے خود پا احکام پوئی گی ہم او دے خود پا احکام با عمل ہم کی او زناور نا پا احکام پوئی گی او نا پی عمل کی نو کل چی یو قوم او یو انسان دے خدای پا احکام و زان نپوی او نپی عمل کئی نو اگر بیا دا سشی لکا زناور نو اگر بیا لائق و مستحق دیوی چی خدای تینا زناور جوڑ کی نو دی قوم بانے داود علیہ السلام سترن شو رو تا یو قوم دینا زانو سا دی دی خالی پورز دا خکار مکوی دا تاسو نمت دا تاسو دی پارا منع لیکن اگر بیا بیا دا خلاف ورزی کولا نو دے دے او دے خنزیران او دے بزوگیان او سفرق باتی نشو دے انسان او دے زناور پا میں اس کے فرق دائیوی چھے انسان
دی الله په احکام ځان پوي او دی الله په احکام باندې عمل کوي او چې کله یو انسان دی الله احکام نه مني او نه په ځان پوي نه په عمل کوي نو د زناور سمز کې فرق پاتې نشو نو الله تعالی دې ټولو نه زناور شو چې تاسو دې زناور سره فرق ده نو دا چهره یې ور بدل کړی چې فرق خو د انسان او د زناور یو په چهره نه وي په دې وی چې دی مکلف یې هغه مکلف نه وي انسان باندې خدای احکام منی دی خدای په احکام او بزان کوی دی خدای احکام باندې به عمل کوي او زناور دې درې واړو خبرونه آزاد دي نو چې کله یو انسان دې الله احکام نه منی خلاف ورزی کوي او ځانم په نه کوی او عملم په نه کوي نو دې دوه زناور مې څه فرق پاتې شو دی و جنا الله جل شانه دې اهل مکه او په حق یو فرمایل انهم کل انعام دا اهل مکه فټول زناور دي بل هم اضل زناور نو مرتی دي زناور خو بیا دې چختن خبره مني والله وې دې ما خبره نه مني اده یو دې زناور مې څه فرق پاتې شو فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها فجعلناها پس وگرز و منگ دا عذاب نکالا فجعلناها پس وگرز و منگ دا چهری بدل والدبی نکالا عذابا نکال مانا عذاب دا منگ عذاب وگرز و لما دے آغا خلق دے پارا بین یدیها چی دی دوی پزمان کی دی وما خلفها دے آغا خلق دے پارا چی رستو را روان دی وموعظة للمتقين ودا نسيت غرزيد لبار دي متقيان و پرزگاران بس اللهم صل على محمد و آل محمد في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة ولسائر المسلمين والمسلمين